چاچی د دوو لونو صحیح پرورش وکړو د دوو لونو صحیح پرور دا واده په زامنو نشته دی چاچی د دوو لونو صحیح پرورش وکړو هغه بلوغ ته ورسېدلی صحیح کفالت یې وکړو دا کس په جنت کې زما سره یو ځای وي نبی علیہ السلام چې د دوو لونو پرورش یې وکړو دوو لونو یو کس شپږ لونه شوي وي دا بعضی خاوندان نه دا ته ښځې له زور نه ورکوې دا ته د الله سره جګړه کوي دا الله سره جګړه ښځې لور وشي نو دی ورته بیا تد و غږ نه کوي دا د دې کار و دا د دې کار و خو دا د الله خوښه وه د ښځې سره بړه بدې کوي ښځې ته به بد بد ګوري بل واده کوم ګورې ته بل واده کې نو وکړه که نه په دې کې د ښځې څه ګناه ده څه قصوري دي قصور د ښځې څه دی الټه به ښځو ته زوره نه کوي دا ته ښځې ته زورنه نه کوي دا ته د الله مقابلې ته ودرېږي دا الله مقابلې ته دا دمکۍ ته الله ته ورکوي دا ښځې ته نه دي وابلی در نه یوه ورځ انتقام وبه ویني لوڼه بوج مه ګڼئ لوڼه بوج مه ګڼئ دا الله د جهنم نه بچ کوي دا د جهنم نه ستر دی ستر دام الله د جهنم د بچکی په دی لونو باندې دام د الله د طرف نه یو نعمت ته رحمت ته لور رحمت ته رحمت او لور په پلار څومره خفه کیږي لږ امتحان والی که نه د زوی د لور امتحان والی که نه چې اندازه درته وشي د لور او د زوی امتحان والی که نه لږ امتحان خو په لور باندې وکه چې هغه په پلار څومره خفه کیږي بچی خو نارینه و هلکانو حال خو تاسو ولیده که نه نو بس په دې مه خفه کیږئ په دې خوشحالي کوئ خوشحالي شکر دی الله مې کور کې رحمت راله پیدا کړو الله مې کور کې رحمت سیوا کړه الله مې د جهنم نه بچ کئ چې د دې لوڼو صحیح پرورش وکمه صحیح تربیت وکمه دا لور به سبا په لپو لپو دعا کوي تا ته زوی ته به یا یاد یې او یا یاب در بنئ او دی لور ته به هلته یادې دی لور ته به هلته یادې مونږ ولیدلې لوڼه ته د ټبر په مخ کې د پلار بد ووایه چې څنګه پې خفه کیږي زما پلار ته به بد نه وایې زما پلار ته به کنزل نه کوي زما د پلار بد به نه وایې ګورې زما د مور بد به نه وایې دا لور په مور او پلار ډېر خفه کیږي او دا یو رحمت دی نو دا بد مه ګڼئ دا د مشرکینو خوی دی چې لور به اوشوله رنګ به تک تور شو تک تور عار به یې ګڼه عار عار شکر وباسه چې الله روغ رمټ بنده درک و اذا بشر احدهم بالانثى کله چې زیری ورکړلی شي یو کس ته دوی ته بالانثى په لور سره زول وجهه مصد اوګرځي مخ د ده تک تور وهو کظیم او د غصې نه ډکي د غصې نه ډکي په لوڼو خوشحالي کوئ په لوڼو عقیقه کوئ او دې ته خوشحالېږئ